سکرینینگ چھِ لازمی کہِ کَزٕن کَزٕن مَرجِس کہِ زِ چھِ دَہ کَزٕن کَزٕن مَرجِس کہِ چھِ کیٚنٛہہ کَم مشمان رَزی نو اَگے کہِ ڈِ زیادٕ دَہ ڈِزیٖز چھِ کَم دِوابی بسم اللہ الرحمن الرحیم قدر منو 8 مئی پٹھولہ نڑے کے دا تھیلیسیمیا چکم مریضان دی ددی دا روز منزل کی گی زموں پدی ملک دغه مسئلے ډیر دی زکه زموں ملک آلریڈی دا یو غریب ملک تے خو دیکھی الحمدللہ زموں پ پختنو کی اسپیشلی دا سے زموں چکم نا ظلمی کل دے او دیکھی ډیر خخ گلالی دی چې هغه په دغه دغه لار چې کومه ده په دغه کې منډې تړلې وي. نو نن هم داسې یو ځای ته راغلی وو ژوندون ویلفیر ارګنایزیشن چې دا د څه دپاره منډې تړلې وي څه کوي. نو د دې خبرې به د دې چیرمین سره به ستاسو خبرې شریکوم. خو د هغې نه مخکې دلته نن زموږ سره مېلمانه راغلي دي. پهله خو دلته دې ته په راتلو هرکلی وایم او بیا موږ سره فیاض صاحب ولاړ دی د کے پی ایڈیشنل سیکټری دی زکات. نو دی سر لگے ستاسو خبر شریکوما. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سنگ علی سر خیر دے سر دے سینٹر تا تاسو راغلے وزٹ موکو سب احساسات تم دے سب خیالات تم دے زکتا سی گلونو سر ملوشوے چاہت دے تکلیف سر مختی سو آئے زخو بداوے امدانن سبا چا کم حالات دی او دا نفس نفس ہے او دا مادہ برستے دور دے ہر سڑے اوزی پل روزگار تا فیس تا واپس رازی کور تا او جون زخویم چې دغه دی ځان ته خور سړی جون تیری جون دغه دی چې د بل د پاره تیر کی دارونه چې مونږه کته د خویندې مونږ چې د دې کم کارو کته مونږه کې حوصله راوسته بلکې ورسره ورسره لږ پخ پزړه کې شرمنده هم شو چې زمونږ د طرف نه کاش شي مونږه هم دمرس نور سره کنټریبیوشن هم کولې او یو احساس په مونږه کې پیدا کو او ان شاء الله کو به زمونږ خپل ډیپارټمنټ د طرف نه دوی ته به مونږه خپل څه دغه کو او الله دې دې ته نور وس ورکي چې دا اداره مخکې لاړه شي. د دې دا مطلب نه چې مخکې لاړه شي. مونږ وایو چې دا سوال نه کوو چې د مریضان دسې واشي. مونږ وایو چې زمونږ د وطن نه زمونږ د دې سیمې نه دا دغه شي او په دې حالاتو کې دا کم حالات چې کم دي خلک وتې نه شي او په دې حالاتو کې دي چې دا کم ایونټ کو زه په دې باندې دې ته اپریسیشن ورکوم. ډېره مننه قدرمن شي فیاض صاحب. قدرمن عبدالستار صاحب دا موږ سره ولاړ دی د ډسټرکټ زکات چیرمین دی. السلام علیکم جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زاول استاسو د چینل د پشاور نیوز شکریہ ادا کوم چې استاسو په دې سکرین په حواله باندې مونږ د خپل عوامو سره د ژوندون ویلفیر ارګنایزیشن یو څو خبرې چې کوم دې شیر کو. د ټولو نړۍ به مونږ دل تراغو ما سره زما مشر ورو فیاض صاحب او ارشد کمال صاحب د گورنر پی ایس صاحب مستو سره خبرې کوي. او د مونږ دلته کې چې کوم ټیم مونږ راغونو زمونږ خپل د ما یو داسې مونږ داسې ادارې د ډیسټریک لیډ مونږ کو چې زمونږ د زکات او دې سره یو وابسته خلک یو. ان شاء الله تعالی مونږ د دینه دومره مطمئن شو چې دیله دینه مخکې د ډیسټریک زکات د مخه سو فاندینګ نه دی شوی. خو زه د فیاض په موجودګۍ کې ان شاء الله تعالی زه ایموټ نخې ما او زکه چې مونږ ځان سره وګورو زمونږ د بیت چې کوم رولز دي د زکات د رولز مطابق ان شاء الله چې مونږ په دې سورځ کې دننه دننه د اختر نه مخکې مونږ دې ته چې کوم د فندم ورکو مونږ دوی نه مطمئنم شو د دې چې کوم دا سیټ اپ مونږ وکړو د بیماران مونږ وکړو د دې دا کوم لیبرټی ټیسټډ سومره ټیسټونه دي په کوم خطرې کې باندې کوي مونږ دې نه ډیر مطمئن یو. او ان شاء الله تعالی دې سره په دې قافله کې زه چې سو پورې دلته کې د ډیسټریکټ چیرمین ما زه دې سره دا وعده کوم چې سره د دې کال 19 دا درې کال ټینور دې زما ان شاء الله چې هر کال به دې د مونږه فاندینګ کو او ان شاء الله زه دې ته په لکونو کې به فاندینګ کو. دا ان شاء الله دا زمونږ داسې یو ژوندون یو داسې د خدمت اداره ده چې دې ما ته پته ده چې دې کوم نمونه خدمت کوي چې څوک راځي زمونږه ډیسټریکټ افس ته راځي نو د دې حواله خامخا پکې وي ځکه چې مونږ لاړو مونږ تالته کې ډېر بلا انتظار مونږ ته مطلب دی چې وینه ملو شو لازم مونږ د ماشومانو د مستقبل لپاره دلته کې ډېر خسته کار دی روان کړی دی. او ان شاء الله تعالی زمونږه د فیاض صاحب چونکی صوبه لیډ کوي او زه ډیسټریکټ کې ما ان شاء الله زمونږه صوبه د افس نوونی شي زمونږه چیرمن صاحب انجینیر فاروق صاحب نوټس کې باندې موږ راولو موږ به ان شاء الله چې صوبې نن دي ته فاندینګ کو ان شاء الله موږ به دي ته ډیسټریکټ زکات نن فاندینګ کو او زمونږه په دې قافله کې
دی دی مونږ ځان سره شریک وګڼي او د دې نه پس په ان شاء الله مونږ بدل ته باکه د زو دوی سره دا وعده کوم چې منسي به مونږ ته سره دلته کې یو میټینګ کو چې تاسو کوم ضرورت ان شاء الله به مونږ پوره کو. الله دې تاسو قدر وکړي. الله دې تاسو ډیره مننه. الله پاک ډیره مننه سر. الله دې کی قدر منو. الله دې د داسې مشرانو دغه لاس زمونږ په سر لري چې هغې دا زلمی کول سپورټ کړي. مونږ سره ارشد کمال صاحب ولاړ دی، پی ایس ٹو گورنر کے پی کے دی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خیر خیر دی سر. تاسو سر چونکہ زبدہ سوئے ماں چې د صوبے کم سربراہ دی، دا غی سپوک پرسن یې، او چې تاسو سوایو ان شاء الله تعالی تاسو سره ریکمینڈ کوي هغه بکیږي. سمولی دل پدی یو گینٹنی ما کې دلتا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونگ دلتا نن وزٹ کو ژوندون ویلفیئر آرگنائزیشن مونگ دئی دے سیٹ اپ نہ ڈیر زیات خوشحال شو او پر امید شو چې یاره دئی چې کم د انسانیت د بلایې د پاره کم کارونه شروع کړی دي. نو مونگ پخپل او قتل دا ما سره مشران راغلی و، مونگ لیبریټرین او قتل بیماران مو قتل لکه څنګه وګوره یو انسان ژوند بچ کول گویا د ټول انسانیت ژوند بچ کول دي. نو دای چې دا کم کڑخ کوي، کم اپنی مدد په تحت باندې یو کار کوي، نو زه ما د ډېر اپریشیټ کوم. دا او مونږه د فیاض صاحب، د زمونږ اډیشنل سیکرټری صاحب، د زکات چیرمن صاحب، د ستار خلیل صاحب، او ان شاء الله زمونږ طرف نه هم چې څه کیږي مونږ به دای سره منډه ترډو. او نوجوان نسل ته به یو پیغام زویر کړم چې را دی خلکو سره مرسته وکړي. ولی چې دی دلته چې کوم ماشومان راځي غي غریبانو ته هفته لس ورځې کې خامخا بلډ پکاریږي، نو هغه دی الب دی ورته ورکړي چې دی ته دی سره خو په پول کې سب بلډ خوې کنه. نو نوجوان نسل ته هم چې دی نه ایسم نه کیږي تاسو را مخ کې شې او ډونیټ کړئ بلډ. دا انسانیت سره رسته ده. دا د ماشومان چې کوم د ژوند بچ کې دوه غدا. نو زه به دا وایم چې را دی چې کوم کار کوي او دن دا اټ مې باندې دا اوریزم مناویږي تلسیم یاړې. نو په دې اکلا ټول ته زدا دغه کار مچ را مخ کې شي او دا یک نیک کار کې تاسو خپل دغه کوي کنټریبیوشن وکړي. سر اخر بس اخرنی پښتنه لرمه، تاسو आवाज الحمدلله لری پور رسی، کم خلک چې تاسو ته دنیا کې ناستي تاسو आवाज ان شاء الله تعالی دا باوري دا باغی ته رسی. سوای کم چې زمون د ګورنمنت سوچ دی د داسې قسم له ارګنایزیشن باره کې، د داسې قسم له زمون کم زلمی کول دی، دا ټول زلمی دی ماشا الله، ستاسو د طرفه د نړۍ ته څه میسج ورکوي چې څومره تاسو دی سر ولاړی پښتون قوم سره، دی پښتون زلمو سره، دا چې کوم زمونږ زلمی کول دی دی سره؟ مونږ دی سره په هر شانه بشانه ولاړ یو، د دوی مرسته بکو. دا نیک کار ده. دې کې د مونږ چې سره کیږي د حکومت نه، د نور د ادارو نه، مونږ دی سره ولاړ یو. او دا سم د ثواب خبره ده، د ماشومان سره کنټریبیوشن کول. مونږ دی سره هر شانه بشانه به ولاړ یو ان شاء الله. ډیر مننه سر. قدر منو دا زمونږ د کی پی چې کم د دې خیلارې خلک دي، خیلارې الحمدلله ټول پر روان دي، مونږ ورته دعا کوو. قدر منو دا فیل داسې دی چې دې کې د ډاکټرز او ډاکټرز الحمدلله نن سبا خو په فرنٹ لاین باندې دي، خو زه به داسې ویم چې کم هغه ځای چې الته مرضی نو الته د دې کرداري. دلته مونږ سره ډاکټر افشا ولاړه ده چې هغه دا کم ګلالی دی د ځان ته رانږدې کړی دی. دې سره ملګري خبرې شریکوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه به دا ویل غواړم چې دا ډیزیز چې کوم دی، دا بیسیکلی انهریټډ ډیزیز دی، او دا هغه ماشومانو کې ډیر وی چې کوم کزن کزن آپس کې وعده وکړي. نو زه بیسیکلی د خیبر پختونخوا یوت اسمبلی جنرل سیکرټری هم یم. نو زه به دا پیغام ورکوم چې مونږ مطلب مخکې چې دې سال کم روان سال دی هغه کې پالیسی جوړو، هغه کې مونږ د ایجنډا دی چې مطلب حکومت ته دا پالیسی ورکو چې مطلب سکریننګ چې لازمی کی کزن کزن مرجیز کې، ځکه چې دا کزن کزن مرجیز کې چې کم ماشومان راځي نو هغه کې ډېر زیات دا ډیزیز چې کم دی هغه وي. ډاکټر صاحب دا قسم چې کم د مریضان دي اسپیشلی دا ګلالی دي، دیکھی دا بچ کے دو سمر چانسیز ہی بچ کے دو چانس بھی پکے او جی دا ٹوٹل بلڈ بنے سپورٹ بھی کنا، اور دیکھی کمپلیکیشنز راشی لکا ٹرانسفیوژن کی ایڈز ہم کے دلشی ایسی وی ڈیفرنٹ ڈیزیز اگے تک دلشی نو اگے لگ چان مسلی کے دلشی اسی دونا اسی غٹا خبرہ نا نوی زگا چی مطلب اگا دا بلڈ کا کانٹینیوس سپلائی میرا بھی گینو بس اگا زندگی برسا تیرے گی. دا فاؤنڈیشن چیزا مطلب دے ڈیر غٹ کردار دے دے حوالے سرا چھے مطلب دے کانٹینیوسلی سپلائی ورکی لگیا دی،
اور کے پی وائی طرف نہ بزدا ہوئے چ مطلب ہر ڈسٹرکٹ کے زمونگ آغا دی والنٹیئرز دی کا بلڈ ڈونیشن بھی یا میڈیا اویئرنیس بھی یا سو بھی مونگ بدی سر کولابریٹ کو اور دی جی سو مطلب سومرا مونگ کو والے شوگا اگے امرا مونگ دی سر ہیلپ کو ڈیر امن ڈائریکٹر صاحب قدر منو دا زمونگ مشران دی ددی دا پار دل تس ایوارڈز دی دا بدی ورکی او دی خبرونه کی بما سروس مخ کی بزو انشاء اللہ